بسم الله الرحمن الرحیم تجوید سبق نمبر 5 تلاوت ابتدا بسنګ کو تلاوت بسنګ شروع کو یو عام خبره ده یو کس ته قران مجید کولاو کو اوس دی به ابتدا څنګه کی ابتدا کې بدی سوی عام کس د پاره تاسو د بار نراشه سبق تکینه قران کولاو کې سوچ نه کوي چې زما ابتدا څنګه کوم نننی سبق کې به موږ دا خایو چې د قران مجید د تلاوت ابتدا بسنګ کو اول خزان په دریو خبرو پوه کې چې درې قسمه ابتدا مونږ کولی شو څو قسمه درې قسمه پړمبي فرصت کې مونږ وا ابتدا پیژن ابتدا څه ته وایي ابتدا شروع کول ته وایي شروع کو د تلاوت او شروع کو د سورت دا یو قسم شو ٹھیک شو کنه مون قرآن مجید کولاو کو سورت ابراهیم سوره نخل سوره فاتحه سوره بقره ار یو سورت مون د سر نه شروع کو نو دا یو قسم تلاوت ابتدای تلاوت شو ابتدای تلاوت او ابتدا د سورت ٹھیک شو دویم مون ابتدا د تلاوت کو ابتدا د څه کو د تلاوت کو د کم ځای نه کو درمیان د سورت نه ما قرآن مجید کولاو کو خود سورت ابتدا نه را سورت د کم ځای نه ری مینز نه دی کینا تلاوت ابتدا دا سورت د کم ځای نه ری د مینز نه دویم قسم دا شکنه دو قسم شو دریم قسم پکې دا چې ابتدا د سورت کوم ابتدا د سکوما ابتدا د تلاوت نه کوم ابتدا د سکوما د سورت کوما په درمیان د تلاوت کې ما تلاوت شروع کړل غنټه شو نیمه شو پاو خو شو وس ماته یو صورت را مخې ته شو زه د یو صورت نه بل صورت ته اړېږم سوره بقره ما ختم کړه سوره ال عمران شروع کوم نو دا درې اندازونه شو تلاوت سو انداز شو درې اول تلاوت ابتدام کوم او د صورت ابتدام کوم د تلاوت ابتدا کوم خو د صورت ابتدا نه کوم صورت د درمیان نه شروع کوم او دریم د صورت ابتدا کوما خو تلاوت میں سو وقت کړی سو مخ کا پورې تلې ما نو داسې حالاتو کې با ز سکوما د دې د پاره بیا چې کم دی خپل حالات ذکر کیږي تفصیل کې چې اعوذ بالله بسم الله اعوذ بالله بسم الله به کم ځای یو ځای کو بسم الله به کم ځای ته وایو نه به وایو تفصیلی هغه خبرې دي هغه ان شاء الله بیا تاسو ته سبا کهيري چې کم سبق دی کې به ذکر کوما